أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة حامیم سجدہ بلنو میرے سورة فصلت بلنو میرے سورة مصابیح او سورة الاقوات تامتوی لکھی گی دروزی سورت ربط دارے مخ کی سورت کی اثبات توحید او رد د شرک الدعاء دی سورت کی دفع قید احوام ثلاثه د منکرینو د دری اعتراضات جوابات کی و مخ کی سورت کی صفات اتصال د منزل ذکر شو وحی اللہ کلینا دی سورت کی پاول کی صفات اتصال د منزل ذکر کی د قرآن در مخ کی صورت کی تمثیل د یو عذاب کی ذکر کړي ول پاره د هلاکت د فرعون دلته دو نور ذکر کړي هلاکت د عادینو د سمودینو تلورم ال ترغیب او صبر تافس برا وسم دلته وای چې استقامت هم کوا نو ترغیب ال الاستقامت ذکر کړي د اول صورت د اثبات التوحید بدفع الشبهات الثلاث توحید ثابتای پدری شبهات او درت کول سره موحد باندې درې اعتراضات ذکر کړي او داغي جوابونه ذکر کیږي بل څنګه چې مخ کی صورت کې اته عقلی ادله ذکر کړه دلته ماته عقلی ادله ذکر کړي خلاصه صورت دا صورت کې درې بابونه دی اول باب دلیل نمبر آیت پورې اول ترغیب دی قران ته په ذکر د صفات او د قران سمدستی زجر دی به بل اعراض به ذکر کړي اول شبهه او پای کی سبب د اعراض ذکر کړي به بشارت ذکر کړي داغي د رسول اخری دلایل ذکر کړي د اثبات توحید او رد مشرکان لپاره به تخویب دنیوي ذکر کوي معرضین ہوتا تاغید او سبل تخویب د تفصیلی ذکر کوي سلیل شایعات پر بسم الله الرحمن الرحیم حامیم حا کی شرط الله حکمت تا میم کی شرط الله امتنان تا احسانات الله الله کوي کی په معنا د حروف او څه مراد من په ایمان تنزيل من الرحمن تنزيل مبتدا حذف دا من هذا تنزيل دا قران چې نازل د دې چې من رب العالمین طرفا من الرحمن طرف الرحمن ذات دی الرحیم چې عام او خاص مهربان دی کتاب فصلت دریم صفت ذکر کړي دا کتاب دی فصلت جدا جدا بیان شوی دی آیات او آیاتونه د قران معنا د لوستلو کتاب دی معنا مصدری ده پکې عربیا معنا د واضح مراد والا دی عربی دی لقوم یعلمون لپاره دا قوم کې پويږي بشیرن منا زیر ورکون کې دی ولذین نو ير ورکون کې دی فاعرض اکثرهم اعراض کو سید دوینا فلهم لا يسمعون ذی سناوری وقالوا قلوبنا في اكننا دا دې شبهه ده چې موږ ستاسو مسلو باندې پويګو زموږ زونه باندې پردي دي او وګونو کې درنواله ده کنایه ده نه چې موږ د خپل مشرانو ډېری خبرې قصې اورېدلې دي د بزرګانو ستا خبرو لپاره کې ځای نشته ده وقالوا ذي بويل قلوبنا سنس منغ شري في اكنتين بپردو کې مما تدعونا اليه لا نجتازو تمغ ربلي پای کې تو تمغ ربلي له اغيتا وفي اذاننا وقر او زمون پر وګونو کې درنواره دی او من بيننا وبينك او زمون ما بین او استاب ما بین کې حجابن پردلام حجاب سمانا معنا دینونم جدا جدا دي فعمل نخبل کار کوام اننا عاملون قلم مخبل کار کوام تخبل کار کوام مخبل کار کو قل انما انا بشر مثلكم تعبیل کل جواب دے د مخکنی شبهه اغي ویلو اعتراض کلو نو قلت واستغس په جواب کی ویو قلت ورته پیغمبر انما انا بشر زيقرن زي انسان ما مثلكم بشان اساس يوحى الي وحي کی دې شماتا انما الهكم اله واحد يقرن اله د بندګي اساس اله یو دې د خلاصه د وحي وي فاستقيموا اليه برابر شي اليه الله طرف ته منلو د دې مسلې واستغفروا بخنو غاړي د الله نه د تیر شرک وويل للمشركين وتبعيد الفار المشركان الذين لا يؤتون الزكاه مشرکان څوک دي الذين كسان لا يؤتون الزکات چې نه کوي کار د پاکیا زکات مراد د پاکي کار ده وهم بالاخره هم کافرون او د اخرت پر ځبانه خاص دی کوپر کیا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات دا بشارت ده د مخکې مقابله کې
یقینا کسان چې ایمان راوړل دي او عمل صالحات عمل کړي د شریعت برابر لهم اجر غیر ممنون دي خلق لپاره ثوابونه دي به انتهام قل ائنکم لتکفرون بالذی دا واسترغیب توحید ته مخکې ویل چې ما توحید شوی دا چې الہ یو دی نوراشی دې مسلې د اثبات لپاره تاسو دلیلونه وخیما قل دورته وی پیغمبر ائنکم تاسو لتکفرون بالذی کفر کوي په آزاد باندې خلق الارض پیدا کړي اسمکا په یومین پیدا کړي د اسمکا په یومین په دوه ورځو کې وتجعلون له اندادا او ګرځوي تاسو هغه شریکان ذالک رب العالمین دغه صفاتونه والا رب العالمین دې وجعل فيها تدریم دلیل ذکر کوي د تصرفات الهی وجعل فيها او پیدا کړی دی بیا په اسمه کې رواسیه مضبوط غرونا من فوقها پاس داغینا من فوقها ما دوچته طرفنا وبارك فيها وبرکات چوری دی الله فيها پای کې وقدر فيها او اندازه کړی پای کې اقواتها روزي داغه منا کما چې مناسب روزي دا اقوات جمع د قوت دا اگر روزي توي چې انساني خوري په 4 ایام په برکولو د سلور ورځو کې منا فی تتمه 4 ایام دا جدا سلور ورځې نه دي بلکې مخکنی فی یومین دو ورځې ور سره حساب کړه مخکنی دو ورځې سره حساب کا دوا غدي دو دادی نو سلور ورځې شوي نو دې تتمه وای سواء للسائلین دلته دله په سوا کې یو څو وجود دي یو د سواء للسائلین معنا مستویتا حال ده د 4 ایام نه په څلور ورځو کې په داسې حال کې چې برابر دي څلور ورځې کمه پکې نشته ده دویم سواء مفعول مطلق ده استوت معنا برابر دي د څلور ورځې برابر والی دریم دا حال د اقواتها نه دا روزي څه ده نو سواء بلکې سواء معنا بالکل برابر دي د مخلوق د پاره سواء للسائلین برابر دي لپاره دا سائلینو مراد محتاجان دي د روزي دا روزي برابر ده لپاره د محتاجانو سائل زو د طلبګار او محتاج ثم استوى الى السماء دا څلورم دلیل دی سورۃ بقره کې موږ تیر شوو به الله قصو کو اسمان ته وهي دخان نو دا لګي و روایتو کې راځي عرش د الله د سمکه اسمانونو د پیدایش نه وړاندې په وبو باندې نو بو کې الله تعالی حرکت پیدا کړ داغي نه بڑاس جوړ شو هغه ته دخان وای داغه دخان نه الله تعالی اسمان جوړ کړ وهي دخان نو داو دخان لګي فقال لها الله ولدي دخان تا وللارض وذزمك تا اتيا طوعا راشي زما حکم تا طوعا بخوها او کرهنا او کبنا خوها بخوها یو کبنا خوخي قالت ادوان ویلی اتینا من راتل کلی دی طائعين په خوشاله یا رازو من په خوشاله طائعين معنا من رازو په خوشاله باندې فقضاهن دا څلورم دلیل دی نو پرکل الله دغه 7 سماوات و اسمانونه پیدا کړو اسمانونه په یومین په دوه ورځو کې چې پنځشنبه او جمعه ده پنځشنبه پر ورځ او جمعه پر ورځ الله دا پیدا کړل ارچ د خالی ورځ دا نو خالی پاتې شوی نو شپه ورځو کې ارض جوړ شوی او اوحى في كل سماء من وحي ولګلا په كل سماء من ملائکو داغي اسمان ته تاسو بدل ته دا کار کوي من وحي ولګلا من ملائکو داغي اسمان ته چې تاسو بدل ته دا کار کوي دا کار وکوي درې من دادا او اوحى من جارم کله پر اسمان کې داغي مناسب حکم جارم کو په كل سماعنا دا ویلې دا نه دی ویلې په ار اسمکه کې دلیل چې اسمکه دیو بل جدا نه دي باقي کې مخلوق نشته په نور اسمکو کې اسمانونه دیو بل نه جدا دي نو په ار اسمان کې جدا جدا امر د الله شته ده وحي وکلا منګه په كل سماعن پاره اسمان کې امر دا غیر امر وزينا السماء من خیز کړه د اسمان د دنیا نږدې اسمان په مصابيح په ستورو باندې په دیو باندې چې ستوري وحفظا او حفاظت ده په حفاظت باندې چې حفاظت کې دي شي دا پیرانو د غرنګ د شیطانانو نه ذالک من دا ټول تقریر دا ټول چې ذکر شو
تقدیر العزیز معنا تقدیر نه مراد کوم نه مناسب اندازه ده دا اندازه د زورور ذات ده دا اندازه د الله د العزیز زورور دی العلیم پیدون کړي فإن اعرضوا فقل انذرتكم مخکې دلایل بیان شو اوس تخویب دنیوي ذکر کیا فاعرضوا دا د فاعرض سره مخکې ولګوا داخل قرآن ناوری مختیڑیا ارگره چه قرآن نمخیڑیا نو دوی العذاب پکار دا تخویب بالعذاب دے فین اعرضو کچر دی اعراضو کو فقل تورتوی پیغمبران اعراض دسنو کو دا قرآن و توحید نو تورتوی انتورتو کما زیرون تاسو سواعقتن دا عذاب نا اتن در دیو شغامت دا سواعقت عادین و تمودا پشان داغا سواعقی دا عذاب دا عادین و دا سمودینو سواعق سخ عذاب تاوی چې پای کې چغي او به وشم به کې راځي دلته عام معنا مراد ده مفسرین دلته حکایت لیکل د عتبه ابن ربيعه دا په مشرکانو د مکه کې و خیر سړیو مشرکین یو ورځ د تویلې د خوا تلاړ ورته ویلې چې تلاړ شه او د دې نبی صلی الله علیه وسلم سره خبره وکړه ځکه ته خیر سړی او دا نبی پویا کا دا محمد صلی الله علیه وسلم پویا کا دا سپکې سپوري نور نه اسمن خدایانو پس نو هغه راغه عتبه ابن ربيعه راغه نبی صلی الله علیه وسلم تی ویلی وای انت خیر ام هاشم تغره کنه هاشم غره انت خیر ام عبد المطلب تغره کنه عبد المطلب غره انت خیر ام عبد الله تغره ک عبد الله غره نبی سلام غلو جواب نه ورکو بیا ویلی وای کتول اسمن دی علی هاو ته کنزل کې مونږ ته گمراوي کور وایزت یو خبره کومه سرداری غواړي مشر بجې کو کمالونه غواړي مال بل راجمه کو کچیر د خزه غواړي خيسته خاندان کې بل خزه وکړو خدا مسلمه کوا هغه چې خبره دي چې تراور سواله نبی صلی الله علیه وسلم ورته خبره دي پوره شو او وی وسوا کېدا وحی را دغه ټیم ته نبی سلام باندې د دې سورۃ آیتونه نازل شو نبی سلام شروع وکړه حامیم تنزيل من الرحمن الرحیم دا صورت لسته کړي چې دیجه تراور سیدو فین اعرضوا فقل انذرتكم صاعقه مثل صاعقه عاد وثمود نبی سلام په خلبانه باندې قران څومره اثر کو دیجه ته نبی سلام دا قران را ورسو استعد په پاسه د وتخته د لاړ خپل کور کې کېناستا یو سورې تیر شو قریش ویل چې لګا سړی مونږ لګل څنګه د کور کې ناس دي ته ویل ولې ناس صاحب شوی څنګه هغه تل قسم بالله ما د محمد صلی الله علیه وسلم خبره واوریدل او ما چې کوم دی هغه خبرې شواري دا غوړ شعر نه کهانت نه جادو نه ده زه پویګم او تاسو پویګئ چې محمد صلی الله علیه وسلم څو دا رښتې دي او زیویر ولم په صاعقه باندې وې زیریګم ما زویر د ما رسنه چې الله په ما باندې تندر نازل نکي اذ جاءتهم الرسل دا ذکر د سبب د عذاب ده په دې دوانو قومونو باندې مشترک عذاب راغله اذ جاءتهم کله چراغلی دوی ته الرسول رسولان من بین ایدیهم د دې مخکنا د مخه طرفنا ومن خلفهم او د درستنا سیو ته ویلو الله تعبدوا الا الله چې بندگی مکوئ مگر دی الله قالو دی ویل لو شاء ربنا کچری وختله زمنګ رب ولا انت الملائکه خامخار علی گلی به ملائکه فإنا بما ارسلتم يقرن پاسه تاسو پر علی گلی شوی به کافرون باغی من کفر کوام اوس تقسیم ذکر کوي دیو عذاب څنګه راغی فاما عاد ارچ عادینو فاستكبروا اغه تکبر کو بس مګه بغیر الحق نه حق تکبر د انسان حق نشته دلوي کولو وقالوا ليس سبب استكبار ذکر کوي دی ویلی من اشد منا څوک دې زمنګنا قوتن پتاقات کې سخت زمنګنا پتاقات کې وسرت دې په قول باندې اولم يروا دین ګوري ان الله الذي قنا لا غزات خلقهم دې پیدا کړی دي واشد منهم غدير قوی سخت دې دینه په قوت کې وکانو بیااتنا یجحدون دې من بیاتونه باندې چې انکار کوام ارسلنا علیهم وس دا عذاب دې د عادینو من راولي غالي په ایمان ریحان سلی سرسرن چې سخت تیزوا په ایام النحسات په ورځو کې نحسات معنا یو معنا دا چې هغه سپیری وي دوی د پاره سپیری وي دوی د پاره نه حسد نه ماخوذ دي نه حساد دي دوی د پاره سپیری وي دوی معنا دا نه حساد معنا پر لپسې وي ترت الحاقه کې براشي درې معنا نه حساد معنا پاغي کې
ډېرې دوړې وي ګرد و غبار پکې و لنذيقهم دې لپاره چې موږ وسوکو دوی ته عذاب الخزي عذاب د شرمندګۍ په حیات دنیا په ژوند د دنیا کې والعذاب الاخرة اکبر او خامخا عذاب د آخرت چې اخزا ډېر شرمون کې دی وهم لا ينصرون او دې سره به هیڅ مدد ونه شي واما ثمود و د ثمودینو عذاب ذکر کوي ثمودینو عذاب څو ارجی ثمودینو فهدیناهما موږ ته هدایت باور اول واستحبوا العمان خوخ غي زلالت على الهدى فهدایت باندې فاخذتهما راونی ولدی صاعقه العذاب الهون سخت आवाज د عذاب الهون منا دلهون چې ذلت والو بما كانوا يكسبون فسود عمل نو جدي کسب کله و ونجينا الذين دا دوړو دلته شامل ونجينا الذين من نجات ورکو د دوړو دلته نه کسان چې ایمان راوړې وکان یتقون ومتقین ويوم يحشر اعداء الله الى النار دې توي تخويبي وهروي پس تخويبي دنیوي نه مخکې سورۃ المؤمن کې ویلی و چې دوی به انکار وکي چې مونږ شرک نه وکړل دلته وي وس په دې باندې اندامونه گواہی ورکي ويوم فرزبان يحشر اعداء الله جل وشد الله دشمنان الى النار ورتا فهم يوزعون نو دوی به تقسیم ولې شي په مختلف ډولو حتی تردی پوری اذا ما جاءوها کله چراشی دغه ورتا شهیدا گواہی بو کی علیهم په دیوال سمهم د غوګونه به گواہی وکي چې په معنی دا ګناه کړی دا وابصارهم مود دسترګي او جلودهم مود دې سرمنه بما كانوا يعملون بسبب عمل نو چې دې کړی دي سترګي غوګونه به گواہی ورکي وقالوا لجلودهم دلتا خطاب کې صرف سرمنو تا او غوګونه سترګي پرې خېری ځکه غوګونه سترګي سره خطاب نه کیږي او بل دا لفظ جلود کې غوګونه سترګم داخل لیکل وقالو وبو اذا انسانان لجلودهم دخلوا سرمنو تعلم شهيدتم علينا تاسو ولي گوي ورکل بمن باندې قالو وبو اذا سرمنه انت قد الله گویا کړي موږ الله الذي رضا دي انت كل شيء گویا کړي دي ار یو شی گویا کړي دي نن روز ارشه وهو خلقكم وغتاسو پیدا کړی وي اول مرتين اول کرته و الیه ترجعون غتب تاسو ورغرزول شي لپاره د حساب کتاب وما كنتم تستترون عيش عليكم دا هویا داخل له بقول سرمنو کې او یا دا مستقل قول دی د الله تعالی طرف نه سجر دی وما كنتم او نو تاسو تستترون چې پردم کله وي اي شلال دي خبر نه چې گواہی وو کې علیکم پتا سو باندې سمعكم غون استاسو ولا ابصاركم نسترګ استاسو ولا جلودكم نسترمن استاسو ولكن انتم لیکن تاسو ګمان نه کول ان الله لا يعلم يقينا الله نبيږي كثير مما تعملون پډیرو کارونه چې تاسو کم کولا تاسو ودا ګمان کو چې الله نه پیږي وذالکم او دا ګمان کو تاسو وذالکم دونکم دا ګمان تاسو منا داو ګمان تاسو دونکم چې ګمانم چلو الذي را ظننتم منا چې تاسو ګمان نه چلولا ګمانو نم کول بربکم پرم تاسو ارداکم تی تاسو هلاک لیا پاس باحتم شوي تاسو من الخاسرین دتا ونه نام فیصبروا کدا خلق صبر کوي او کني کوي فالنار مثوى لهم بصور زيدو سيدو دوی دی او یستعتبوا او کدی طلب کوي د واپسې فماهم نو ندی دوی من المعتبین بنا دو واپس اینام فماهم منا نو نشي دوی من المعتبین دو واپس کېده نو نشي دوی واپس کېده فماهم پس ندی دوی منا فماهم من المعتبین نشي دوی واپس کېدل دنیا ته غواړي چې موږ دنیا ته واپس شو دنیا ته نشي واپس کېدل وقيضنا لهم قرانا فزينوا له ما بين ايديهم دی آیت نرستا دویم باب دے سلوی خیاتا پوری دی کی اصل کی سبب بیانی دردا او دمنی دا قرآن مخ دی ولی اڑیا ولی مخ شیطانانو دا وجنا آنور خلق منکیا او پدی کی بدتوی میں شبهی جواب بے تخیبی اخروی ذکر کئی بے بشارت ذکر کئی بے استقامت باندے آخر دو آخری دلیلوں نے ذکر کئی زجر بے پہ الحادا دا قرآن مخالفت کئی دی آیت کی ذکر کئی سبب دا کفر دا غی او سبب دا اعراض او دا سبب دا عذاب ہم دے او دا اصل کی دوی میں شبہی تا اشارہ کیا کہ مشرکان اکثر استدلال کئی پا افعال شیطانی و باند دلیل نے پیش کئی چمنگا دی طرح مدد شوی و ذکر دا اولیاء دی کرامت منشتہ دے
نو د آثار شیطانیه دا غي نه داخله کې استدلال کوي هغه پیش کړي د شرک د پاره او دا دیمه شبهه چل استدلال بالآثار الشیطانیه دی آیت کې الله جواب کوي او جواب ته اشاره کوي چې دا کرامت نه ده دا اولیاء کرامت نه ده بلکې دا د شیطانانو طرف نه تزیین ده دا خو شیطانان تاسو دوه قدر کوي وقیضنا لهم او منګه جوخل غولې دي لهم الله وي دوی لرا قران امن ملګری شیطانانو فزینوا لهم نو خیسته کوي دا شیطانان دوی ته ما بین ایدیهما هغه چې مخکې دوی نه دي معنا د دنیا مالونه مراد دي او ما خلف ما چې رسل دي نه دي اخرت مراد ده وحق عليهم او پر شوی د په دوی باندې القول فیصله د عذاب او فی من يدخلون في داخلي کې به پاغټلو کې قد خلچ دیر شوی دي من قبلهم دوی نه مخکې من الجن اذا پیران اولین سے د انسانانو نه انهم كانوا خاسرین یقینا دي تاوانه. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران دا شیطانان په دې مقرر دي او بد عملونه ورته خيسته کړي دي او خيسته وتخکاری او جهنم ته روان کړي دي نو د دې د وجه نه قران سره دښمنی کیا نو په مخ کې عتب کو وقال الذين ويا غسان كفروا چې کفر کړي لا تسمعوا لهذا القران غوږ مګ دې قران ته. ابن کثیر وای دی آیت کې داخل لې هغه څوک چې د دوی په مسلک باندې تلل کیا وقت دا ورېدل د قران کې منه د قران نه خلق کړي نو کوم خلک چې د قران نه خلق منه کیا نو دا د کافرانو ملګری دی الله په حکم د کفر کوي. کسان چې کفر کړي دی سوې لا تسمعوا لهذا القران غوږ مګ دې قران ته والغوا فيه او شور شروع کوي په دې کې يعيبون په لګوي اعتراضونه په کوي فيه من الذي ببارك لعلهم تغلبون دل تعلقكم تغلبون دل بارش تاسو غالب شیا فلنذيقن وس پنځو طریقو سره تخویب ذکر کوي خامخا وبڅکم هغه سان تکبرو چې کوپر کړل الله او عذابا شدید عذاب څخه ولنجزينهم خامخا سزا ور کوي تاسو الذي ډیر ناکاره سزا اداغي كانوا يعملون چې کوم عملونه کړی دي ذلك جزاء اعداء الله داهو سزا د دشمنانو د الله د النار ور ده لهم د پارا فيها پدې کې دار الخلد منا کور د همیشه د جزاء بدور کولې کېږي دوی ته بما كانوا بآياتنا فسبدي چې دیوس په پیتون باندې يجحدون انکار به کوم. وقال الذين كفروا مخیا کافر مرادو چې خلک گمراه کول اوس کافر مراد ده چې دوی تقلیدي د دوی تقلیدي کله ده هغه ورته وای چې قران د وګ مګ دیا خراب بشیا دوی وته وای چې بالکل خبره دی وکړه وز دې کسانو حال ذکر کوي په ورځ د قیامت. وقال الذين ويل با کسانو چې کفر کړي ربنا یا رب زمنګا ارنا الذين وخه ومنتا الذين منا غدو کسان الذين اضلنا چې موږ گمراه کړي او غدوتنا چې موږ گمراه کړي بلار کړي من الجن پیران والانس او د انسانانو نجعلهما چې کیدو موږ دا دوانا تحت اقدامنا لاندې قدمونو زمنګنا ليكونا من الاسفلين لپاره چې د ذلیلانو یلا هغه خلق را توخه وا چې موږ گمراه کړي چې اوس په خې بکیدو د خولان دي کو. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه مخي حال مخالفینو د قران بیان شو و ذکر کوي حال او بشارت د قران والو او دې کې خاص لفظ د استقامت ذکر کوي ولی ار کله چې زور شروع ده خلق قران ته نرا بریدي د قران نه خلق کړي نو تبڅکه تب استقامت کې دا ډېر د سختي مقام ده. ان الذين يقرنا كسان قالوا چغي وي ربنا الله زمن رب الله ده قول تعقیدتم شامل له جبتم شامل له عقیده امداد او اعلان امداد ده رب زمن الله ده ثم استقاموا بكل قدرتي په دې باندې یو باندې چې نبی سلام ته ویلي چې ما ته مختصر خبره وکړه سړی په جنت ته ځي. نبی سلام یې قل آمنت بالله ثم استقم وی وما ایمان راوړې به په کله قدرتګا استقامت څه ته وي مفسرین د خلفای اربعه او تفسیر راوړل استقامت څه ته وي. ابو بکر رضی الله عنه نقل هغه وي استقامت دي ته وي چې شرک مکوا. عمر رضی الله عنه استقامت دي ته وي چې په امر او په نهي باندې کلک شو د ګډړانو پیخې مکوا چې کله یو طرف ته وړي کله بل خوا. عثمان رضی الله عنه استقامت دي ته وي چې هر عمل کې اخلاص پیدا کړ. علی رضی الله عنه استقامت دي ته وي چې ټول فرایض ادا کړ
حاصل دا چې په طاعت د الله باندې عقیده ساته قولا عملا تر مرګ پورې دې ته مقام د استقامت وایي یقینا کسان چې ویلي دې څنګه رب الله دې ثم استقاموا بکلک ولاړ دې تتنزل عليهم الملائکه نازلی کی په دې باندې ملائک په وخت د خوب کې او په وخت د مرګ کې الله تخافوا چې مېریږي ولا تحزنوا مغم جن کېږي او ابشروا بالجنه او زر حاصل کی فجنت التي كنتم توعدون چې تاسو سره وعده کې دي شي نحن اولیاءکم دام بشارت کې داخل دي من استاسو ملګریو په حیات دنیا په ژوند دنیا کې او په آخرت او په آخرت کې ولکم استاسو د پاره بیا پرې کې معاصری تشتهی انفسکم چې غواړي استاسو نفسونه ولکم فيها ما تدعون او استاسو د پاره پرې کې اصلي چې تاسو یې ارمانونه کوي ادعا ولیکي عام طلب تا که په قول سره یو که په تمنا سره نزلا من غفور په طریقې د ملمسته سره په طریقې د ملمسته تیارا نزلا من ملمسته من غفور د طلب بعد بخنه کون کی ذات رحیم رحم کون کې دی ومن احسن قولا ممن دعا الى الله دا بیان دی د صفت د استقامت چې استقامت کولو چې استقامت کوي نو څنګه به کوي نو دعوت کولو کې استقامت کوي او په ډېر خیسته طریقې سره دعوت کوي ومن احسن وسوق دې خیسته قولا پوینا کې ممن دا چانا دعا الى الله چې دعوت ورکړي الى الله صرف الله تعالی وعمل صالحا عمل کوي نیک وقالوا دعوي انني من المسلمين يقينا زين مسلمانانو ولا تستوي الحسنه ولا السيئه تابل ادب ذکر کوي قاول ته توحید دي ولا تستوي الحسنه ونه برابر نه دي برابر الحسنه من خکار ولا سيئات ونه بدکار خکار او بدکار نه دي برابر ادفع بالتي د پکوا بدیل را بالتي پاغه طریقه باندې هي احسن وجه قیسه د فید الذين دغه وخت کې بام الذي اقص بينك جستا وبينه دغه په منځ کې عداوت یو قسم دشمنی دا کانه ګویا کې دا ولي حمیم دوست به ګرمام عداوت یو قسم د دښمنی ده نو دا بدغه ټیم کې ولی دوست به حمیم ګرم وما يلقاها دا کمال د اخلاق ذکر کوي نشي ور کېدل دا خصلت الا الذين مگر کسان تاسو صبر چې صبر کړي وما يلقاها او نور کېدې شي دا خصلت الا ذو حظ مگر خاوند دا ایسه عظیم دلویتا مگر خاوند ایسه لویتا واما ينزغنك من الشيطان نزغنا داخلي ادب ذکر کوي طبعا کله چې یو سړی هغه چې په کنزل باندې غوسه کیږي شیطان ورته وایي ته متکنزل وکا کنه تا ته کوي ته متوکا بار شیطان وسوسه ده دایبه کنزل نه کوي و اما ينزغنك او چیرته ورسیږي تا ته من الشیطان نزغون د شیطان طرف نه څچوکا وسوسه نزغه غویل چې چوکا ورکی تیشي شیطان تعالی چوکا درکيام نزغ المنات چوکا وسوسه فاستعذ بالله واعوذ بالله وانه هو السميع العليم يقينا الله يريدون کې دې پیدون کې ذات ده ومن آیاته الليل والنهار آیات کی عقید علی ذکر کوي په توحید په اشاره د داعی اگر که غصه شي اعوذ بالله نرستا به بدلیل نه شروع کوي خپل کار دې کیا ومن آیاته یو د الله د خود قدرت ندا دا الليل والشفا والنهار ورزدا والشمس والمرد والقمر وسبوغمیدا لا تسجدوا للشمس سجده مکوئ المرتا لا تسجدوا ذکر دې په مشرکین بالکواکب چاغي بالمر وسبوغمی ته سجده کولې الله وای سجده مکوئ المرتا ولا للقمر ونسبوغمی تا چاته سجده وکي الله وسجدوا لله سجده وکي خاص الله تعالی الذي آزاد خلقهن چې دای پیدا کړی دي ان کنتم ایاه تعبدون که خاص تاسو الله رب بندگی کوونکې وایو پاین استکبروا کچره د خلقو تکبر کو نو فالذین بصر چا کسان دي عند ربک چې په خوا درستا کې دي یسبحون له باقی بین د الله لپاره بالليل د شپې او نهار او ورځې وهم لا يسمون او د استری کېږي نام ومن آیاته انك ترى الارض خاشعه فاذا انزلنا عليها الماء تابل دلیل دی د بارانونو د زمکې د اختلاف سره تعلق لري لکه څنګه چې مخکې دلیل د زمانی او داغي اسباب ذکر کړ آی ویل چې دا مسجود دي دا مسجود نه دي بلکې دا دلایل دي اوس د زمکې حالات ذکر کړه او په دې کې انقلاب د قران ته اشاره کوي
ومن آیاته او الله د نخود قدرت دادان نکتر الارض یقین تین اسم کا خاشعتن وچا پیدا انزلنا علیها الماء کله چې موږ نازل کو پدی باندې وبا اهتزت معنا لازم کرا تازه شي اهتزاز ویل کیږي کله چې بسمګه کی تخما راوزی نو خاوري وخزیا او برات دار چې تازه شي نو پړستی کی نرم شي وربت او بغشي ان الذي يخنا غزات احياها چې تازه کړه دا و چې اسمکه له محیل موت خامخراج بندي کون کې د مړوند دي انه على كل شيء قدير يقر الله پر شمانه د قدرت والا دی ان الذين يلحدون في آياتنا دا متعلق دی د مخکلات تسمعوا لهذا القران سره یقینا کسان یلحدون چې کګلیچ کوي په آیاتنا بارد اسمنګ آیتونو کې لا يخفون علينا دوی نشي پټېدل په موږ باندې افم یلقا فی النار یا غڅوک چې اچولې کېږي پور کې خیر نه خده ام یاتی کنا غڅوک چې راځي خفامن امنن خفامن باندې یوم القیامت پرز د قیامت هم ندی برابر دوانا وزجر ده زور نه ده اعملوا عمل وکي ما شئتم اجستاز غخشین نو یقینا الله چې ده بما تعملون فاضل تاسو کوي بصیر لیدون کې ده ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم تی آیت کی پاول جمله کې نفس سجر ده منکرینو د قران کریم ته او پاغي بسي صفت کې د قران کریم ترغیبنا او داغي تصدیق ذکر کوي ان الذين كفروا يقرنا کسان چې کو پر کله به ذکر په قران لما جاءهم کله چې دوی تر اغله وانه یقینا دا قران چې له کتاب خامخا کتاب دی عزیز من عزت مند لا یاتیه الباطل نشرات له تباطل من بين يديه ند مخکنا ولا من خلفه وند رستنا ولي نشرات له زکا تنزيل من حكيم عزيز نازل شوه له کتاب تر په حکمت نو والانا حمید استایل شوه له ما يقال لك الا ما قد قيل للرسل دا تسلی د رسول ته کله چې ذکر وکړو د ملحدینو او دا هغه چې د قران تحریف او ابطال کوشش کړو آیت کې دو توجیهات دیو توجیه دا ما يقال نو لیکي تا مگر شي ویل شي د رسولانو ته ما يقال لك منا نشویل کېدل تا د دې خلکو د طرف نه مگر هغه چې ویل شي د مخکنو رسولانو ته دغه څنګه چې بخوانو رسولان ته لیونه ویل شوی د ساحر جادوګر شاعر دا ته ویل شوی نو تا تم دغه ویل کېږي صبر کوا په دې باندې دوی توجیه دا ما يقال لك منا من جانب الله نو ویل کېږي تا د الله د طرف نه د دې ملحدین او مبتلین مقابله کې مگر هغه چې ویل شوی د رسولانو مخکنو ته چا امر بالصبر ده الا ما قد قيل مگر چې ویل شوی د رسولانو ته من قبل غسلانه مخکې ان ربک یقینا تعرف له له مغفرت خامخا خاوند بخنه دی او عقابنا او خاوند سزا دی علیم د درناک منکرینو ته ولو جعلناه قرانا عجميا دا سورۃ دریم باب دی دغه د دې شبهه جواب کوي به سبب د عذاب ذکر کوي به عقلی علمی دلیل ذکر کوي به څلور زواجر مسلسل اخر کې به اتم عقلی دلیل ذکر کوي ما دلت الله وی ولو جعلناه کثیر د منګر سوال دا قران اعجمین من د عجمی جبه والا آیت کې دنه درې شبهه موجوده ده هغه ته اشاره ده د اعتراض کوي چې قران تارزان نه جوړ کړي لري ولې کړزان نه نه جوړ کړي نو ته موږ ته عجمی کتاب راوړه من بستا کتاب ومنو جواب دار الله کوي کما عجمی کتاب راوړې تاسو به اعتراضونه کوله دوی اعتراضونه به کوله بچیر تمن کر سوال الله قران اعجمی د عجمی جبه والا لقالوا خامخاده بد سویل لولا فصلت آیاته ولي په تفصیل او ساعت سره دي بیان شوی آیاتونه د کتاب اعجمی آیات کتاب عجمی دی او عربی نو سره عربی دی تاسو موږ قل تورته وی پیغمبر هوا دا قران چې للذین امنوا الفرد اکسانو چې ایمان راوړل د هدایت ده او شفاء او علاج ده والذین لا یؤمنون بآذان ما اکسان چې ایمان راوړي دا په وګونو کې وخت باندې درنواله ده او هو علیهم عمل دا قران په دې باندې عمل منام حجت ده عمل کې معنی د حجت ده منا قران دوی اعلان دکلام سبب ده منا ذو عما قران په دې باندې سبب ده روندوالي ده اولئک انت کسان چې ینادون منا د سی به شواز به کېږي شي دوی ته مم مکان بعید دریسینا اوازونه به کېږي شي ولقد اتینا موسی الكتاب فاختلف فيه دا تسلید نبی صلی الله علیه وسلم واقعه موسی علیه السلام
په تحقیق سره موږ ورکړی موسی علیه السلام ته کتاب او اختلاف فيه اختلاف شوی پای کې سوال عذاب ولن راته ولولا كلمه كثير ذنب كلمه سبقت من ربك مخکې در شوی طرف درفستانه لقضي بينهم خامخا فیصله وشوی ما بین دوی کې وانهم يقرن من اسرائيل کې لفي شك منهم مريب خامخا په شک دي نه مريب په شک کې من عمل صالحا چا عملو کنه کو پر نفسي پہلے رضان دا ومن صاف عليها او چا چې بدی وکړو بال پاغه دی او ما رب کو نه رب ثابت الله من العبيد ظلم کون کې لپاره د بندگانو الیه يرد علم الساعه دا دلیل عقلی دی په نفي د علم الغیب غیر الله نه او دا غي درې مثالونه پیش کړي او مقصد پکې رد په هغه مشرکانو چې تاسو د الله سره شریکان وایي تاسو در علم نشته او د علم نشته نو ولې الله سره شریک وای او دا علت علم قبل ستارب ظلم نه کوي په بندگانو ولې ځکه عالم دی قادر دی ظلم خو هغه څوک چې جاهلی علم نه لري یا کمزوري قادر نه یا ظلم کوي الیه يرد علم الساعه خاص الله تا ورګرځول شي علم د قیامت يرد علم الساعه ورګرځول شي علم د قیامت وما تخرج من ثمرات من اكمامها او نراوزی میوی من اکمامها دخبلو کسولنا وما تحمل من انثى او حمل ناخری وزنانا ولا تضع الا بعلمه او نقدی وزنانا حملا مگر دا ټول د الله په علم کې دي الله به پويږي ويوم يناديهم دا وسرت په مشرکانو او نتیجه ذکر کوي د مخکې دلیل هر کله چې ویلې چې قیامت برازي نو دلیل و په دې باندې چې دا قیامت شته وز دلیل نتیجه پیش کړه قیامت کې باندې دی مشرکان ته پته ولګي چې واقعي داس من شرکاو سره علم د غیب نه و یوم ینادیهم فاولش الله به تواضع کوي اين شرکای تاسو شریکان زما تاسو په ګمان قالو دی به وای اذناک من تا تخکار اعلان درکو ما من من شهید نشز من سره نشز من من شهیدین تو گواہی کوونکې ستا په شرک باندې وضل عنهما داول دوی د شرک انکار وکړو دوی وضل عنهم ورق بشید دوینا ما كانوا يدعون اجر ترى مدد شویل من قبل مخکی وظنوا دیم وجدی بګمانو کې مالو من محیز نشد لپاره زیات تختیم لا يسأم الانسان و ذکر کوي لکه څنګه چې په قیامت کې د مشرکانو حال له بد شرک کو واستوا ولیدل الله وساویته په سجر سره چې دنیا کې هم د دې حال ګډوډ دی طلب د خیر کې یو شانی او وخت د خیر دعاګانو کې چې د خیر دعاګانې کوي او وخت د خیر کې به بل شانی په یو څه باندې ټینګيږي کله چې حاجت راشي بس به جمعهتون کې ناسي د الله رب دعاګانې غواړي د شپې په تهجد کوي چې حاجت یې نه بس به سر الله یاد دینه لا يسأم الانسان نسړي کېږي انسان من دعاء الخير د غختلو د خیر نه بس الله نه امیش خیر غواړي وای مسو شر ورسېږي د شر فیوسنا بین امید کوون کې پسله کې او قانون دا تندې دریو کله یوس دا صفت ده دسلو قانون معنا د ظاهرا تندې دریو کله نا امید یم ولئن اذقنا رحمه منا من بعد ضراء دا بل زجر ده ځکه انسانانو کې قسمونه شته دا د نعمت ناشکرۍ نوري طریقې ذکر کوي ولئن اذقناه که چرته موږ وسکو د تا رحمت من الناس موږ طرفنا من بعد ضراء ارسل زرنا مستدوجه تر رسیدلی دی لا یقولن خامخ دا وی هذا لي دا ما حق دی په الله باندې په الله می حق وما اظن الساعه وزګمانکم په قیامت باندې دا دسی وي په قیامت ګمانکم قائمه من قائمون کی ولا ارجعت كثير زوګر زول شمل ربي خپل رب ته ان لي عنده يقرن ما پر دا غسر الحسنى ما نور خوشالي بیا فلنبئن الذين نو پس خامخ خبر ور کو هغه سامتا کفر چې کو پر کلمه ما عملو په حق د عمل چې هغه کوم عمل کړی دی ولنذيقنهم خامخ وبسكو دوی ته من عذاب غليظ عذاب سخنا واذا انعمنا على الانسان دا دریم قسم انسان ذکر کوي کله چې موږ انعام وکړو په یو انسان باندې اعرض دا مخواړی ونا بجانبه او لري کې خپل ډډه د حق منلو نه واذا مسوا الشر ورسګه تشر مصیبت فذو دعاء علی البخاوند دعاګانو پلنوي به جمعات کې ناس اقرار دعاګانې غواړي به اقرار پلنې دعاګانې غواړي فذو دعاء عريض به الله تجاري لاسونه ته پلن کړیا
دی عارض پلنوالی کی اشاره ده ډیروالی ته ځکه یو شی چې پلنی نو اوږدوالی می اوږدوالی د دې نه ډیر زیات یا عارض یو طویلی بنا ده پدې چې به یو ټکه تادری زلویا چې الله دا غواړم تکرار کوي بارو بار وایي ته عارض وایي قل ارایتم من کان من عند الله تاسو د مخکې لپاره وجه ذکر کوي د دې درې وانو لپاره دا سړی حقیقت کې د قران نه منکر دی تاغي نه مخړه ولې دی نو بل زجر دی په انکار د قران قل تورته پیغمبر ارایتم خبر را کوي ماته تاسی ان کان من عند الله کیدا قران طرفه د الله نه ثم کفرتم به تاسو کفر وکیا دې ته يرخاو العنان وي او جزاء حذف دام تیر تقبیح د پاره کدا قران د الله د طرف نه ثم کفرتم به به کفر کوایا الستم اضل الناس ایتاس ډیر گمراه خلک نه وي چې د الله په قران باندې کفر کوي من اضل منا ثم کفرتم به به کفر کوي په باندې من اضل ممن هوا منا ډیر گمراه دا چانا چی په شقاق په بدبختی کې بعیدن په لری کې دښمنی لري کې د حق نه سنوريهم آیاتنا فی الافاق زجر ختم کړه زواجر ختم شو زجرنا نو اوس دلیلونو طرف ته توجه کوي او د اخري دلیل دی اتم په دې صورت کې سنوريهم زردم بو خو ته آیاتنا نظم آیاتنا فی الافاق پاترابو د عالم کې او فی انفسهم او په نفسونو کې هم توخوا حتا ترنی پوری تبین لهم چخکار شری ته انه الحق یقینا توحید حق ده اولم یکفی بربک آینه دې پرستاربا پدې صفات سره انه چې خنن هغه چې علی کل شیء قدیر پر شمانه د قدرت والا ده انه یقینا الله چې علی کل شیء شهید پر شمانه گواه ده شهید ده الا انهم فی مریا ورسره د اثبات د حق نه په دلیلونو باندې ذکر کوي اوله جمله کې سجرا منکرینو د قیامت ته الا خبردار انهم یقینا داخله چې دی فی مریه بشکری من لقاء ربهم ملاقات رب دوینا او الا انهم خبردار انه یقینا الله چې دی کل شیء محیط پر شبال راګرون کې دی په علم او قدرت کې وصلی الله تعالی